د کیسه غره ادبي جرګې نوي او پخوانیو ملګرو تارکلی وایو چې نن د زاړه ښار یا د پیر غونډۍ په دې خوړه کې ادبي محفل دی د ملګرو کمای خو دی زه خپل شعر په دې دغه شروع کوم پخوانی شعر مې دی چې ای کلیوالو دغه سوال مې ومنئ ای کلیوالو دغه سوال مې ومنئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ دا اول سټارټ والو ده که ای کلیوالو دغه سوال مې ومنئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ و مسرانو ته مې سوال دی و مسرانو ته مې سوال دی کام مو ګډ کړی په جنجال دی و مسرانو ته مې سوال دی کام مو ګډ کړی په جنجال دی د یوه حق به بل ته ولې ورکوئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ ناوې ایلک ورته راغلې ناوې ایلک ورته راغلې کوډ یې تر مخکې پر ختلې ناوې ایلک ورته راغلې کوډ یې تر مخ ته پر ختلې د دې کوډګر په خبر څنګه باور کوئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ خواښې او نژور په لګنده دي خواښې او نژور په لګنده ده د یوڼو منځ کې څه کیسه ده خواښې او نژور په لګنده ده د یوڼو منځ کې څه کیسه ده د یوڼو منځ کې څه کیسه ده دریان دوښه نه کړئ چې ورندیار یې تنګوئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ وروڼه په خپلو کې اخته دي وروڼه په خپلو کې اخته دي دنیا په وش باندې لانجه دي وروڼه په خپلو کې اخته دي دنیا په وش باندې معامله دي راته معلومه سپسې جنګ دی پر مړی نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ بنو خپل منځ کې ګزاره کړئ بنو خپل منځ کې ګزاره کړئ دا شعر لږ ماله را بنو خپل منځ کې ګزاره کړئ لږ په کور کې ګزاره کړئ بنو خپل منځ کې ګزاره کړئ لږ په کور کې ګزاره کړئ د دې مسکین خاوند زړه ولې ګیروئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ اطلس د سکول منځ کې حیران دی اطلس د سکول منځ کې حیران دی دغه ماتم پر څه روان دی اوی نه اطلس د سکول منځ کې حیران دی دغه ماتم پر څه روان دی چې سبق نسته سزا څه له ورکوئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ نور چې څه کوئ کوئ شنې ګورګورې مه ځبئ